طالبانو په سیاسي تحریک هم د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت په حکومت او نړیواله ټولنه موږ ولسونه حتی موږ زموږ علما هیڅ یو تن د خنډ ایجاد کړي. د بین الافغاني مذاکراتو په پیل کې یوه مهمه مسله د بین الافغاني مذاکراتو د چټکتیا ده. مانم شیر خان ده او موږ په جنگ کې معلومه شوي یو. موږ جنگ نه غواړو په افغانستان کې. په افغانستان کې موږ سوله غواړو او د دواړو طرفین نه موږ غواړو چې په افغانستان کې سوله او امن راولي او په دې وطن کې امن او سوله راولي. وکیله زموږ د راټولېدو هدف د سولې د فرش په نامه باندې برنامه وه. په دې کې زموږ په خپل دولت او هم په د جنګ پر دې لپاره باندې دغه غږ و چې مطلب هغه د سولې پروسه چې تاسو پیل کړې ده تر ډېره حده پورې د دواړو اړخونو چې کومې غوښتنې ولې که د دولت ولې که د مخالفو وسلوالو ولې هغه تر ډېره حده پورې عملي شولې. نو زه فکر کوم چې د دواړو اړخونو لپاره داسې کومه بله بهانه نه ده پاتې چې اوس د دوی د یو بل پر وړاندې باندې بهانه ونیسي او د سولې دغه بین الافغاني مذاکرات د دوی وځنډوي. زموږ د ټول افغانستان د ټول ولس د ټولو خلکو یوازینۍ هیله یوازینۍ ارمان امید دا دی چې نور دوی دواړه سره کښېني په یو ټغر سره راټول شي او دغه بین الافغاني مذاکرات سره شروع کړي او دواړه اړخونه